بغټ همدای چې یو خو کوم کاریزونه و چې سوي دي یا کوم ساګاری و چې سوي دي د دغه بند په جوړېدو سره به هغه انشاءالله په تحرک راشي بل به دغه اوبه کنټرول شي دلته به نهرونه جوړ شي هر چا ته به خپله حقابه ورکول کېږي. دغه بند تړل د فرا د پار د ټول نیم افغانستان د پار دا به یو کندو به د زراعت چې هر شی به دلته زموږ ګاونډي ولایتونه خلکو ځوانانو ته به فرا خلکو ته به کاري خو فرا خلک به کار نشي پوره کولی د نورو ګاونډي ولایتو به خلک غواړي چې راسئ دلته کار وکړئ زما پلانې پټۍ را جوړ کړئ د پلانې پټۍ کار را وکړئ.